نو مهرباني وکړئ په هر ځای کې موبلین مه بدلوئ چې څوک نه پوهېږي په هغې بیخي مه بدلوئ دا ښه پوهېدل خو دا چلی وکړو نو اوس څه ووایو د دې څه نو تاسو به اوس وایئ چې بیا څه کې او دا سلنډر د څه دی او د ګاډي نه دې بیا یې ما راوچته کړې ده نو دا مې نن موبلین بدلولو خو دې کسانو له مې 40 لیټره موبلین راوړي او دې ظالمانو ورته ټول ور واچول زه ترې لاړم هخوا چې رالم نو غونډې ورته اچولې نو هلکه ما یې دا ولې نو وي دا ورپکې ټول رالل نو مې ټول خو به پکې خود راځي چې تاسو ورته ور اچول مې نور پکې هم راځي نو زما سره نن دي دا قصه وکړه نو بیا یې ورپسې دا شی راوستو دا مشین او هغه شته یې ترې وباسل